ياخو والتال بورك ورت ودانك كچاوي اچي جانا اند اچ مخت جانا كرتاي چي ويار ويتا واند پكي اچ رنا تا कसु करताय चिवयार उईता वांदा पकी ए अखल हमदामी वे खैस्ता खुई जानांदा पकी अखल हमदामी वे खैस्ता वे जानांदा पकी कसु करताय चिवय ढेर दिवता वांदा पकी अखल हमदा वे खैस्ता में द जानांदा पकी اخلم دا وی خیسته می وی جانان دا پکی ورک کشو پزور خو خلق دیاری تیار نای پزور خو خلق دیاری تیار نای ولی دا دمخ کی بیاس وی گلستان دا پکی ولی بیا دمخ باندیس وی گلستان دا پکی اخلم دا وی خایستا می دا جانان دا پکی کسو کرتایی چی وی دیر وی پتاوان دا پکی اخلم دا وی خایستا می وی جانان دا پکی او در اخ پلا سیده مخت جا پسی دی پسی مخت لار سا کاش وای خیر دیو دم ولگا اجی گلا کنور اخلا ما ضرور با ورزم کنور اخلا نو ضرور با ورزم او پدی کلی کی ډیر خدا سی ګران د پکی او پدی کلی کی او ډیر اداسی ګران د پکی اخلم دا وی خایستا می د جانان د پکی اخلم دا وی خایستا می د جانان د پکی کډی لا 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 کډیر لا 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 دا کډیر وای چې تاوان د پکی ک خلک ډیر وای چې تاوان د پکی اخلم دا وی خایستا می د جانان د پکی اوسې تو و درا ولې ګټه کی خنور وای ولې لامه رات بچی دا کنه خپل جان نه دی شاعری شه خپل جان خپل جان خو به دی شاعری شه سیدا شاعری چا ده ولې لامه رات بچی دا وا مرضی پسې دان منی سوک چی بدو شاعری پاتای دان منی سوک چی بدو شاعری پاتای چرتا نا چرتا بایم ملگیری پاتای چرتا نا چرتا بایم ملگیری پاتای یو داسی می غٹ زڑو داسی یو درمان دا پکی داسی می غٹ زڑو یو داسی درمان دا پکی اخلم دا و خیستا می دا جانان دا پکی وی لام رد تی نکڑایا دا نا نا جان دی نکڑایا ترا دی نمانو شایری دی ترا نمانو جان بایا دای پچه آچا چینی منی خو مئی منا دلتا پکٹ خو کینا چینی منی خو مئی منا دلتا پکٹ خو کینا مستر داسی وی خوز پین دا غا میدان دا پکی مستر پا داسی سپین میدان دا پکی مستر داسی و خوسپین دغه میدان د پکی ورته وردانګم نه دا شاعر نستا چی می بل داسی قربان د پکی دا شاعر نستا چی می بل داسی قربان د پکی وای چی بل شاعر ما معنا تر سره مخته وای صحیح چې داسی یو قربان ست پشه نام دینگا پچھے دا نام دینگا چھے مجھے تتا پیش کو بیا آ ٹیکی نام دینگا کڑایا دو وائش پا دے مائدان بانے دا سے قربان بن ممنا جوان ممنا نام دینگا کڑایا دخ پلو ندر جی زسی پت نکاؤں ما جان در تاو یار کنا زسی پت نکاؤں ما جان در تاو یار کنا داسل نه خبر جوړه ک تیار کنا داسل نه خبر جوړه ک تیار کنا
کمی وی ډیر وی په خبره وی نقصان ده پکې کمی وی ډیر وی په خبره دا نقصان ده پکې اخلم دا وی خیسته می د جانان ده پکې بس تکانه وسوایا.